چار چاپیرا د بوتانو سیوری پروتو پر زمزم چار چاپیرا د بوتانو سیوری پروتو پر زمزم درست بشر تاور پیخ شروع که عربو که جم یو ماشوم مولا پیدا کړ مسمی په محمد صلی الله علیه وسلم یو ماشوم مولا پیدا کړ مسمی په محمد د جنت وږمې راوړي لاهوتي نغمې راوړي لا اله الا الله غږی دې په ترنم لا اله الا الله غږی دې په ترنم محمد رحمت العالمین محمد رحمت العالمین محمد رحمت العالمین محمد رحمت العالمین کارب دی کا جم ترکس دی برابر کارب دی کا جم ترکس دی برابر متقیان پکی بہتر دی دیکھی نشتا زیادہ کم متقیان پکی بہتر دی دیکھی نشتا زیادہ کم محمد رحمت العالمین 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 دستایان سرود وایا پر محمد درود وای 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 ګلدی ګلدی شکارونه دغه وچدنې خلم ګلدی ګلدی شکارونه دغه وچدنې قلم محمد